السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ د سپیشلی الله تعالی په نامه بیا هم خوشحاله يم چې یو ځل بیا تاسو په چوپړ کې حاضرېږم او د یو نوې درس او نوې موضوع سره زمونږ د لوی اقتصاد د بنسټونو تر مضمون لاندې کوم مسائل او موضوعات مو چې تر دې دمه پورې وړاندې کړي دي الله پاک دې وکړي چې تاسو د پام وړ ګرځېدلی وي او د هغې نه مو په ښه شکل سره استفاده کړې وي. زمونږ نننۍ موضوع یا درس بیا هم ستاسو د څلورم څپرکی یعنی د څلورم فصل په هکله ده او په دې کې بیا هم مونږ هغه د اقتصادي شاخصونو په هکله باندې بحث لرو. اما کوم موضوعات او مسایل په نننۍ جلسه کې مونږ غواړو په هغې باندې بحث کړو تاسو ته وړاندې کیږي. اول دا چې مونږ بازاري ارزښت باندې غواړو بحث ولرو، یعنی کله چې تاسو جی ڈی پی سنجش کوئ د جی ڈی پی د سنجش لپاره تاسو باید کوم ارزښت یا کوم ارزش یا کوم ویلیو په نظر کې ولرئ. په دې حقله باندې به انشاءالله مونږ تاسو بحث ولرو او د نهایي توکو او د خدماتو د ارزښت سنجونې په حقله باندې انشاءالله بحث ولرو. اول دې ته راځو چې بازاري ارزښت څه شته وایي. ګورئ، مارکیټ ویلیو هدف څه شي ده یا هم بازاری ارزښت. یو همیشه کله چې مونږ د بازاری ارزښت د تولیدات یا د توکو نه بحث کوو، دا هغه ارزښت ده یا هغه ارزښت ده چې د توکو یا د خدماتو لپاره د مشتریانو یا د خریدارانو لخوا هغه مشخص قیمت د پیر لپاره پرداخت کیږي یا ورکول کیږي. مونږ دلته په دې باندې بحث نه کوو چې هغه تولید چې کله په کمپنۍ کې رامنځته کیږي په کوم قیمت وي. زموږ موضوع یا هدف دلته دا ده چې هغه قیمت په بازار کې په کوم نرخ باندې مشتریانو ته یا پلورونکو ته وړاندې کیږي یا پیرونکو ته وبخښي. نو په دې هکله باندې مونږ تاسو بحث کوو. کله چې مونږ په اقتصادي امتیو باندې بحث کوو، همیشه ستاسو په یاد اوسېږي چې ستاسو دغه اقتصادي امتی یعنی اکنامیکل ګودس چې مونږ ورته وایو، دغه اقتصادي امتی ستاسو په دوه ډوله دي، یا خو توکي دي یا هم خدمات دي. توکي هغه اقتصادي امتیو ته ویل کیږي چې مونږ او تاسو د خپل د احتیاجاتو یا د اړتیاو د رفع کولو لپاره استفاده کوو، اما هم قابل د دید دي، هم قابل د لمس دي، یعنی فزیکل شتون لري. اما خدمات هغه اقتصادي امتی دي چې هغه هم زمونږ اړتیاوې او ضرورتونه پوره کوي، اما دغه خدمات چې کله مونږ ترلاسه کوو دا مونږ او تاسو دغسې لکه چې څنګه توکي لرو دغسې یو فزیکل شتون نه لري. نو په دې هکله باندې مونږ خو په اقتصاد کې بیلابیل توکي او خدمات لرو. هر څه چې ګورئ چې د هغې په مقابل کې تاسو قیمت پرداخت کوئ او هغه ستاسو اړتیاوې رفع کوي، هغه ټول ستاسو توکو کې راځي. توکي به وي یا به خدمات وي. نو لوی اقتصاد همیشه دې ته لیواله نه ده او یا د دې په اړه باندې حتی فکر هم نه کوي چې د یو شرکت یو انفرادي توکی په بیلابیل شکل سره مطالعه کی. په څه معنی؟ مونږ لکه څنګه چې ستاسو یاد وي، لوی اقتصاد همیشه بحث چې ده په مجموعي تولید باندې ده، اگریګیټ پروډکشن باندې ده. چی شي باندې ده؟ اگریګیټ پروډکشن یعنی مجموعی تولید باندې. په مجموعی تولید کې هغه مجموعه د ټولو تولیداتو د ټولو توکو د ان د یو نه نیولې تر لا یتناهي پورې څومره توکي چې مونږ لرو په اقتصاد کې په هغې باندې مونږ تاسو دلته چیکو بحث لرو. نو کله چې مونږ په اقتصاد کې په مجموعی توکو باندې دلته بحث لرو، نو د ناخالص داخلی تولیداتو د پیدا کولو لپاره مهمه موضوع دا ده چې مونږ د هغه ارزښت ولرو، د هغوی ویلیو ولرو. یعنی دغه ستاسو دغه کوم امتیا چې ده ایکس وی وای وی یا زیډ وی، د
د دې ارزښت مونږ او تاسو ته ډیر زیات مهم ده چې دغه ارزښت مونږ او تاسو باید پیدا کو او د پیدا کولو نه وروسته مونږ او تاسو هغه محاسبه کو. کله چې مونږ ارزښت یا بازاري ارزښت د تولیداتو غواړو ترلاسه کو یا هم پیدا کو نو مونږ د هغه پولی ارزښت محاسبه کو. د پولی ارزښت محاسبه کولو لپاره تاسو چې څرنګه پوهیږئ یعنی ارزش پرایس ویلیو یا هماغه قیمت نه هدف ده یا هم ویلیو نوم ورکوئ یا هم د ارزښت نوم ورکوئ. دغه ارزښت څه رقم ترلاسه کیږي؟ البته مجموعي ارزښت. چه شی؟ مجموعي ارزښت. نو دغه مجموعي ارزښت چې ده دا ډیر ساده، کله چې مونږ هغه مقدار د هغه جنس واخلو او د هغه خپل قیمت سره یې ضرب کړو نو مونږ او تاسو ته د هغه جنس مجموعي ارزښت، البته بازاري ارزښت چې کوي ترلاسه کوي. دلته بیا هم درته وایم بازاري ارزښت سره زموږ بحث ده، نه هغه ارزښت سره چې کله دغه جنس په یو کمپنۍ کې یا هم په یو تصدۍ کې رامنځته شوی، په هغې باندې زموږ بحث نه ده. یعنی په دغه ارزښت کې هغه د کمپنۍ یا هغه د سازمان ګټه هم شتون لري، په دغه ارزښت کې هغه غیر مستقیم مالیات چې په هغه جنس باندې وضع شوي هغه هم شتون او موجودیت لري. نو د توکو د ټولو خدماتو او توکو د بازاري ارزښت د حاصل جمع د ناخالص داخلي تولیدات په لاس راکوي. ټول فرض کړ، یو مثال به ورکړو تاسو لپاره. مونږ داسې فکر کوو چې په بازار کې دغه درې جنس دي، ایکس ده، وای ده او زیډ ده. دغه درې جنسه په بازار کې تولیدیږي، د دغې ارزښت مونږ ترلاسه کوو، د دغې مقدار ضرب له قیمت سره د دغې ارزښت، دغې مقدار ضرب قیمت سره د دغې ارزښت، د دغې مقدار ضرب قیمت مساوي کیږي د زیډ ارزښت سره. نو کله چې دغه ثبت مونږ ترلاسه کړو د دغې مجموعه، دغه مجموعه ستاسو هغه مجموعی جی ڈی پی یا هم ارزښت بازاري د دغې تولیداتو چې په اقتصاد کې ترسره شوي دي مونږ تاسو ته چي واضح کړي، بازار ته وړاندې شوي او بازاري ارزښت لري. نو لکه څنګه چې ما تاسو ته مخکې هم ویلی، بیا هم د تاسو د یادونې لپاره زه دا اړین بولم چې متوجه اوسیږئ چې کله مونږ دغه جی ډی پی دلته سنجش کړ هیڅ وخت مونږ د تولیداتو د تمام شوي ارزښت باندې بحث نه لرو. ګوره، یو مونږ تمام شد یا هغه قیمت تمام شد تاسو لرئ، یعنی چې یو جنس پس له تولید کولو نه څومره په هغه باندې مصرف راځي، څومره په هغه باندې مصرف راځي، صرف و صرف هغه مونږ چیک په نظر کې نیسو. اما په بازاري ارزښت کې همیشه زموږ بحث چې ده هغه دلته دا ده چې په دغه تمام شد باندې مونږ مفاد هم اضافه کوو، یعنی دلته پروفیټ یا مفاد هم شتون لري چې هغه مونږ او تاسو ته د مارکیټ ویلیو راکړي. دلته د تاسو د لا پوهیدلو لپاره لکه څرنګه چې تاسو یو جدول وینئ، دغه جدول تاسو ته دا واضح کوي کله چې مونږ ناخالص داخلي تولیدات سنجش کوو په مجموعي بازاري ارزښت سره نو دا سره رقم مونږ ترلاسه کوو. فرض کار مونږ او تاسو لرو تولیدات لکه څنګه چې تاسو په هغه کې ګورئ جدول کې، د تولید کچه یا هماغه مقدار نه هدف ده او ترڅنګ یې بایا. مونږ دلته څو دانې توکي لرو چې عبارت له غنم څخه ده لومړی توکي، دوم توکی چې ده هغه عبارت له وریجو څخه ده،
دریم توکی چې تاسو دلته ګورئ هغه عبارت له کمپیوټر څخه او سلورم توکی چې سره هم تاسو ته ښکاري هغه عبارت له قالینې څخه ده. اوس په یو جریان د یو کال کې دا غنم څومره تولید شوي، دا وریجې څومره تولید شوي، کمپیوټر څومره تولید شوي، قالینې څومره تولید شوي، د دغه هغه ارزښت مونږ غواړو پیدا کړو. د ارزښت پیدا کولو لپاره اول باید تاسو په کچه باندې پوه شئ. په اقتصاد کې په شمال، جنوب، غرب، شرق ساحو کې په کوم مقدار سره غنم تولید شوي دي؟ مثلا مونږ وایو هغه واحد چې دا په ټون حساب کړو 2000 ټنه تولید ترسره شوی په اړه د غنمو. وریجې څومره؟ فرض کړه 150 ټنه. کمپیوټر څومره په پایو باندې حسابیږي؟ په واحد باندې مثلا 1000 پای. قالینې څومره ترسره شوي دي تولید؟ 15000 تختې. اوس کله چې مونږ دغه مقدار جمع کړو مونږ تاسو ته یو مقدار راکی. اما یو شی ته متوجه اوسئ کې همیشه مونږ کله چې جمع ترسره کوو جمع صرف و صرف د متجانسو اشیاو جمع کیږي. دغه یو هم متجانس نه ده. غنم، وریجې، کمپیوټر، قالین دا هیڅ متجانس نه دي. هیڅ وخت مونږ دا جمع کوای نه شو چې دلته راوړو وایي چې په دغومره کچه باندې. کچه مونږ هیڅ وخت نه شو ښودلی. مقدار ښودل په اقتصاد کې د جی ډی پي پاکړه باندې ناشونی کار ده. ناشونی دې لپاره ده چې توکي چې مونږ تولیدوو هغه متجانس نه دي. چې کله متجانس نه شو مونږ تاسو مجموعه یا جمع ترسره کوای نه شو. اوس د هر یو بیه جدا جدا بیه لري. مثلا فی ټون چې ده 6000 افغانۍ تاسو لپاره دلته د مثال په توګه راوړل شوی ده. 10000 افغانۍ فی ټون وریژې، 2000 افغانۍ فی پایه کمپیوټر، او 15000 هم فی تخت، 50000 فی تخته قالینه. اوس بازاری ارزښت د سی لاسته راوړو ډیر ساده. بازاری ارزښت کله چې دغه له دې سره ضرب کړو، دا له دې سره ضرب کړو، دا له دې سره ضرب کړو، او دا له دې سره ضرب کړو. مثلا دوه چې ضرب د شپږو کړو 12، او 15000 هم خپله مونږ تاسو چې په عبارت په اندازه دي 1,200,000 ارزښت باندې مونږ تاسو غنم تولید کړی دي. مثلا راځو دې ته 15 خپله او 15000 هم خپله، نو په دې اندازه باندې مونږ چې ترسره کړل و د وریژو تولید چې عبارت له 1,500,000 وریژې ارزښت مونږ تولید کړی په دې ارزښت باندې. د دې ارزښت مونږ او تاسو په اندازه د 1,000,000 ارزش کمپیوټر چې کړی ده تولید کړی، او همداسې د وریژ د قالینو ارزش چې 1,250,000 په اندازه د 250,000,000 مونږ او تاسو دغه ارزش رامنځته کړی. کله چې مونږ دغه سلور واڼه په خپلو کې جمع کړو نو مونږ او تاسو ته په دغه اندازه باندې ارزښت لاسته راکړي. په دې اندازه باندې چې ارزښت یعنی 250,000,000 ارزښت باندې مونږ او تاسو هغه تولیدات په بازار کې چې کړي رامنځته کړي. نو هدف دلته چې شو د نن درس د موضوع نه، هدف دلته دا ده چې مونږ د جی ډی پی د سنجش لپاره هیڅ وخت د کچې یا د مقدار نه استفاده نشو کولای، او استفاده دې لپاره نشو کولای چې مونږ او تاسو دغه اشیا یا توکي متجانس نه دي. کله چې اشیا یا توکي متجانس نه شولې نو دلته د جمع امکان نه لري. نو د دې لپاره چې مونږ دغه د تولید د یو اقتصاد په یو هیواد کې وښیو نو د هغې لپاره مونږ باید بازاري ارزښت چې شی کو سنجش کو. کله چې دغه بازاري ارزښت تاسو سنجش کړ هماغه ستاسو د ناخالص تولیداتو کچه چې شی کې په اقتصاد کې ښایي.
نو الله پاک دې وکړي چې نننی درس ستاسو د پام وړ ګرځېدلی وي او کوم موضوعات او مسایل چې مونږ تر دې دمه پورې د جی ډی پی په هکله باندې تاسو ته وړاندې کړ تاسو ترې یو څه زده کړي اوسېږي. ستاسو ټولو ته کامیابی غواړم، په خپل چارو کې بریالي اوسېږئ. ستاسو د بریاو په هیله ښه وخت. د الله په امان.